سلامونه وخت مو په خیر نن پنځشنبه د تل میزان لسمه نه ته له شم شات څخه د مهال خبرونو ته فراغ واست د خبرونو پایل پر مهم سرټکو خلیلزاد قطر ته رسیدلی طالبان وایي منځګړي ته اړتیا نشته پنځه ورځې ځنډ سره هم مراسم جوړ نه شول حزب اسلامي د ډاکټر نجیب الله کلین ته بیا هم اجازه ورنه کړه له سولې وروسته افغانستان د ځان بساینې لپاره لږ تر لږه 9 میلیارد ډالرو ته اړتیا لري او د دوو لویو امریکایي شرکتونو خبرداری که حکومت یې ملاتړ ونه کړي نور کارکوونکي هم له دندو لرې کوي ښه راغلاست اوس هم بشپړ خبرونه د مصالحې عالي شورا وایي بین الافغاني مذاکراتو کې دواړه لوري د یو جامع سند لپاره په کاري اصولو پایلې ته نه دي رسېدلي د مصالحې عالي شورا هیله منده ده چې ډېر ژر به د بین الافغاني خبرو لپاره په کاري اصولو یوې نتیجې ته رسېږي په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر هم مني چې په اکثریت ټکو د کاري اصولو توافق شوی او پاتې نورو به هم پرېکړه وشي د بین الافغاني مذاکراتو نولسمه ورځ چې لا هم دواړه لوري په کاري اصولو هوکړې ته نه دي رسېدلي د مصالحې عالي شورا وایي د یو جامع سند لپاره لا هم دواړه لوري یوې نتیجې ته نه دي رسېدلي خو ډېرې کمې ستونزې پاتې دي او ډېر ژر به پرې هوکړه وشي امیدواره یو چې هر څه زر کاري طرزالعمل بشپړ شي په اختلافي مواردو توافق وشي تر څو موږ په اجنډا بحث پیل کړو په قطر کې د طالبان د سیاسي دفتر وایي ډاکټر نعیم وایي په مذاکراتو کې ستونزې معمول دي خو د کاري اصول د توافق په برخه کې ډېر لږ څه پاتې دي په عام شکل دومره ویلی شم چې په اکثریت نقاطو باندې توافق شوی دی البته کم ټکي دي چې هغه پاتې دي په خبر دي تر اوسه بیا هم بحثونه جریان لري نو هیله ده چې دغه ستونزې هم له منځه لاړې شي په ټولو کې غوښتنه دا ده چې د کاري اصولو د خبرو په برخه کې دي چټک ګامونه پورته شي او ژر تر ژره د دایمي اوربان په اړه خبرې وشي افغانان په دغه تشویش کې دي چې دا پروسه سلو روانه ده دې ته باید وسات ورکول شي یعنی ژر تر ژره یو نتیجه لاسته راشي اوله نتیجه د اوربان ده چې اوربان باندې توافق سره وکړي نور موضوعاتو ته داخل شي نور موضوعات انشاءالله مخته سره ځي توافق ته سره رسیږي د جمهوریت پلاوی هغه اندېښنې هم رد کړي چې ګواکې یاد ټیم به پرته له یوې پایلې بیرته هیواد ته راستنیږي طالبان وایي د بین الافغاني خبرو مذاکراتي ډلې خپل منځي ستونزې په خپله حلولی شي د طالبانو سیاسي دفتر قطر ته د زلمي خلیزاد ورتګ په غبرګون کې ویلي چې دوی د افغانانو ترمنځ ستونزو حل کې منځګړي ته اړتیا نه لري خلیزاد تازه بیا قطر ته رسېدلی ویل کېږي چې د جمهوریت او امارت استازو ترمنځ د نظر اختلاف حل غواړي په کابل کې د امریکا سفارت هم ویلي چې دوی د خپل نظر د تحمیلولو هوډ نه لري او یوازې د اړتیا پر مهال همکاري کوي په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر ویان ډاکټر نعیم وردګ شمشاه سره په خبرو کې ویل چې دواړه غاړي خبرې کوي چې ستونزې حل کړي او په دې برخه کې منځګړي ته اړتیا نشته نعیم وردګ وویل څلوېښت کلنه جګړه ممکن نه ده چې په شل ورځو کې حل لار وموندل شي خو په دې تړاو خبرې روانې دي اوس چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیزاد قطر ته رسېدلی تحلیل دا دی چې امریکا د هغه بنبست د ماتېدو لپاره منځګړیتوب کوي چې د دواړو مذاکره کوونکو ټیمونو ترمنځ رامنځته شوی د یو جامع سند لپاره تر اوسه هم په دوحه کې دواړه لوري د کاري اصول د طرزالعمل په اړه بشپړ توافق ته نه دي رسېدلي طالبان دې باندې ډېر ټینګار کوي چې د هغوی مبنا د مذاکراتو د امریکا د توافق سره دی نو ځکه دا هم کیدای شي چې راګرزب خلزاد د امریکا په استازیتوب راغلي او طالبان او دولت دواړه خوا دې ته اړ کړي چې کوچنی اختلافات نه تیر شي او راشي په اصل موضوع باندې وغږیږي اوس معلومات دا دي چې د کاري اصولو د ټاکلو په برخه کې دواړو خواوو په اتلسو مادو سره توافق کړی او ژر ده چې په اختلافي مواردو هم توافق وشي اوس چې موږ سره معلومیږي در اتلس مادو پورې دوی په نتیجه رسېدلي دي یو دوې درې مادې چې کومې جنجالي پاتې دي چې دا بنبست هم پر جوړ دي انشاءالله په دا لنډو ورځو کې به هغه مادو باندې هم نتیجه ته ورسېږي دوی خوشحالۍ زیری به افغانانو ته ورکړي په کابل کې د امریکا سفارت هم ویلي چې امریکا دا هڅه نه کوي چې د افغان سولې برخه کې حل لار تحمیل کړي
مونږ او زمونږ همکاران همکارۍ ته چمتو یو. مونږ د حل لارې تحمیلولو فکر نه لرو. که په خبرو کې دواړه خواوې مونږ ته اړتیا ولري، مونږ چمتو یو. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړې استاد زلمی خلیزاد قطر ته رسیدلی، خو تر اوسه نه د افغان حکومت او نه هم د طالبانو له لوري سره لیدلی، خو ټاکل شوی چې خلیزاد به دواړه خواوو سره لیدنې ولري تر څو په بین الافغاني مذاکراتو کې چټکتیا رامنځته شي. د سولې په مذاکراتي ټیم نیوکې دي چې ډیپلوماټیک کسان پکې شتون نه لري او په منطقوي لحاظ له هیواد ملاتړ نشي کولای. د مشرانو جرګې لومړی مرستیال محمد عالم ایزیدیار وایي که د سیمې او نړۍ هیوادونه د افغان سولې په تړاو په خپل سیاست کې تغییر رانولي، د سولې راتلل به امکان ونه لري. یو شمېر نور سیاسي مشران بیا نیوکې کوي چې په مذاکراتي ټیم کې هغو کسانو ته ځای ورکړل شوی چې د جګړې پر مهال یې له هیواده بهر ژوند کړی. فرامرز تمنا وایي دغه ټیم کې ډیپلوماټیک کسان شتون نه لري چې له منطقوي اړخه له طالبانو سره د بحث او خبرو وړتیا ولري. د سولې په اړه د سیاسي شخصیتونو او ملي شورا غړو د سولې په مذاکراتي ټیم نیوکې درلودې چې د ټولو خلکو نمایندګي نسی کوي. د مشرانو جرګې لومړی مرستیال محمد عالم ایزیدیار وایي تر څو چې د جګړې عوامل معلوم نشي، سوله د جنگ ځایناستی نسی کېدی. ایزیدیار وایي تر هغې چې د جګړې داخلي عاملونه حل نشي او د امریکا په شمول د سیمې او نړۍ هیوادونه د افغان سولې په تړاو خپل سیاست کې تغییر رانولي، د سولې راتګ امکان نه لري. تا زمانی که تمام خارجی های دخیل در جنگ افغانستان و خصوص پاکستان، ایران، هند، امریکا، روسیه، همسایگان آسیای مرکزی ما، عربستان سعودی و کشورهای حوزه خلیج، چین، اتحادیه اروپا و انگلستان با تغییر سیاست خود از جنگ و صلح در افغانستان به توافق و اجماع نرسند و شکلگیری صلح را با پرداخت هزینه‌اش تعهد و تضمین نکنند، بل لورته د ولسی جرګې دویم مرستیال عباس ابراهیم ساده وایي تللی هیات د ټول هیواد نمایندګي نشي کوی. نیوکې دا دی چې تللي کسان د هیواد له جګړې نه دي خبر او له هیواده بهر یې ژوند کړی. حکومت افغانستان از یک طرف مامورین خود فرستاده و از یک طرف رهبرای سیاسی که به خودشان هم در جلسه حضور نداره، بچه های جوانی که در از اونا هستن اونا را فرستاده. اونا چی گونه میتونه رهبری افغانستان که هنوز از جنگ افغانستان، اونا در جنگ افغانستان نبوده، در خرابی افغانستان نبوده، اونا در خارج از افغانستان دوران مکتب خود هم بوده و در دوران پانتون هم بوده، تازه که با آمده وارد افغانستان و او سران افغانستان باشند. یو شمیر نور سیاسی مشران بیا وای په افغانستان که در جګړه بریالی خوا معلومه نشوه، خو بایلون کې ټول افغانان دي چې هر ورځ وشل کیږي او قربانی ورکوي. فرامرز تمنا وایي د عبدالله عبدالله وروستي سفر ته په کتو ښکاري چې سوله د پیچیدګۍ خواته روانه ده. نیوکې دي چې مذاکره کوونکي ټیم کې ډیپلوماتیک کسان نشته چې له طالب لوري سره په منطقوي لحاظ بس وکړی سي. نه متخصص حقوق اساسي داریم که بیاد درباره ساختار حکومت آینده با طالبان از منظر دینی بس کند، نه یک عالم مطالعات اسلامی بین الملل داریم که بیاید ساختار دینی اندونزیا یا عربستان سعودی یا ایران یا ترکیه را بگوید ما چنین ساختار می‌خواهیم، و نه از زنان هم زنان دین پژوهی هستند که به چارچوب حقوق زن از منظر دین با طالبان استدلال بکند، و نه هم دین پژوهان بسیار خبره داریم در این جمع که بتونند. لاستونزو سراسر سیاسی مشران او عام خلک تمه لري چې څلوېښت کلنه جګړه د خبرو له لارې حل سي او یو توافق ته سر ورسیږي. اندېښنې دي که چیرې له طالبانو سره حکومت توافق ته ونه رسیږي، د جګړې یو بل فصل به شروع سي چې له اوس ډېره مرګ ژوبله به له ځان سره ولري. د بغلان امنیه قمندانۍ د امنیت آمر په هوایی برید کې ټپي شوی دی. یوې سرچینې شمشاد ته وویل چې د امنیت پر آمر محمد ورا اندرابي د چشمه شیر سیمه کې د ناسمو معلوماتو له مخې هوایی برید شوی دی. سرچینه وایي طالبانو د افغان ځواکونو پر پوستو بریدونه پیل کړي وو او اندرابي د افغان ځواکونو ملاتړ ته ورغلی و. په دغه برید کې د امنیت آمر او درې ساتونکي ټپیان شوي دي. عیني شاهدان وایي چې برید نن له غرمې وروسته شاوخوا درې بجې شوي چې پولیسو ته یې مرګ ژوبله اړولې، خو کره شمېر یې نه دی ورمعلوم. طالبانو هم په دې تړاو خپل نظر له رسنیو سره نه دی شریک کړی. د بغلان امنیه قمندانۍ ویاند احمد جاوید بشارت هم مني چې امنیت آمر له یو ساتونکي سره ټپي دی او یو وژل شوی دی. بشارت ادا کړي چې په دغه نښته کې لس طالبان هم وژل شوي او اته نور ټپیان دي.
د حزب اسلامي سلګونو کسانو د پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله د تلین مراسمو مخنیوي په مخه د لوی جرګې تالار مخې ته اعتراض وکړ. اعتراض کوونکي له سهار تر غرمې د لوی جرګې تالار مخې ته ولاړ وو او خبرداری وکړ چې هیڅوک د ډاکټر نجیب الله د تلین مراسمو جوړولو حق نه لري او نه به اجازه ورکړي. ځینې سیاسیون بیا دا ډول کړنې د ولسواکۍ خلاف بولي. د کابل ښار اوسیدونکي بیا ډاکټر نجیب الله اتل بولي او هغوی د نورو په اشاره راپورته شوی ادوی چې د دوه مراسمو مخالفت کوي. د لوی جرګې تالار مخې ته د حزب اسلامي غړي د دې لپاره راټول شوي چې د ډاکټر نجیب الله پالویان د تلی مراسم ترسره نه کړي. دوی د اعتراض په ډول راټول شوي او خبرداری ورکوي چې هیڅوک د نجیب د تلی مراسم جوړولو حق نه لري او نه به اجازه ورکړي. مسابقه حق فعالیت سیاسی در کشور را نباید داشته باشند. در سر تا سر افغانستان یا تجلیل کردن نمیتونن به خاطر از اینکه نمیتونه درد مردم دوا کنه یا مخالف صلح قرار میگیره. ما برای تمام ملت میگیم که تجلیل از یا خلاف صلح است، نمیخواین که صلح شود. اعتراض کوونکی د نجیب الله د تلی مراسم ترسره کول جهادي مشرانو ته سپکاوی بولی او وی هغه څوک چې مراسم ترسره کوي باید محاکمه شي. د حزب اسلامي غړو د پخوانی ولسمشر نجیب الله تصویرونو ته اور واچوه. شخصا خودم یعنی می خودم را میبینید، پدر خود شهید دادم، برادرم شهید شده است، کاکام شهید شده است، عدست اعظمیا پرخچه پرخچه گوشتای شما از دیوالا جمع کردیم، مغزای سرش در دیوالا پریده بود. حالا ما حکومت کمونیستی رو بخوایم هرگز فراموش شدنی ما نیست. من اسلام هستم، مجاهد هستم. پر ټولنیزو رسنیو که بیا پر دغو تصویرونو سخت نیوکه له دې امله شوي چې انساني کرامت یې سپکاوی کړی دی. ښاریان بیا پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله د دې هیواد یو اتل بولي او وایي چې د پاکستان په غوښتنه یو شمېر کسانو د تلین مخالفت کوي. روسان هغه ویستل، مجاهدینو نه دي ایستلي، هغه په مخ هغه ویستل او بیا مې نوم دی کړ. پاکستان په وړاندې پاکستان خو په زده ځکه هغه په وړاندې وایي چه جونده و پاکستان دل تراتیه شو سو گوشته تنان از بلد بگوره بیسود تراریست. زینی بیا پا حکومت نیوکه لری چه ده نورو ده تلین لپار نقد پیسه او امکانات برابراوی خود ده تلین آن امیت هم ننیسی. اندیخ نشه چه دغه مخالفتونه ده کورنه جگره اور تازه کبی او باید سیاسی گندونه لده کرونولاس وخلی. ایداز خلکو تلین مندلکی گی چقدر کاتلین دی غاسبین دی. آقا دی مندی اما نجیب چه دی وطن شهیده. یو شخصیت وو هغه دوی مخالفت کوي د درست عمل نه ده، دا دوباره زمينه دی یو کال ته برابر ویل کې یو کال کې چې کابل په کندوالای بدل کړو، چوری کړو، چپاول کړو، امغه خلک چې ګوزدی نجیب مخنیوي کوي دا درست عمل نه ده. قانوني حق لري هر دوی کې، اما دولت مو هم ضعیف ده. دولت چې ته دی هر چي تلین هلته په خیمه کې موندي، داخل ما خیلی تنها دیو شخص نده، داخل مجاهد نده، داخل کمونیست نده، داخل بلغ نده، داد ملت خیمه ده. آن ملت هر تو که حق لری چه خپل شهیدان تلیم که وینی مونده. د تلیا میزان په پینزومه په خانه ولسمشر ډاکټر نجیب په کابل کې د طالبانو له لوري ووژل شو. دا لومړی ځل و چې حکومت د ډاکټر نجیب الله د تلین لپاره د لویې جرګې په خیمه کې د مراسمو جوړېدو ویلي وو، خو وروسته ترې په شا شو. خلک خبرداری ورکوي که د نجیب الله مراسمو ته اجازه ور نه کړل شوه، په راتلونکو کې به هیڅ چا ته د مراسمو جوړېدو اجازه ور نه کړي. افغانستان کې رسنۍ له مالی ستونزو سره مخ دي. د رسنیو مسؤلین او خبریالان وایي په کورونایي وضعیت کې یو شمېر رسنۍ له اقتصادي ستونزو وروسته خپل کارکوونکي په کور کې نیولي دي. تمه او غوښتنه له حکومت دا ده چې رسنیو او خبریالانو باندې مالیه او د برېښنا بل سربیره مالی امکانات برابر کړي. اطلاعات او کلتور وزارت له رسنیو غوښتنه وکړه چې معلوماتو ته د لاسرسي او مالی پلوه د ستونزو حل لپاره دي خپلې طرحې ورسره شریکې کړي. دلته اطلاعات او کلتور وزارت د یو شمېر رسنیو مدیران او خبریالان راغوښتي وو چې د کرونا پر مهال د رسنیو پر وړاندې د ننګونو او حل لارو باندې خبرې وکړي. د رسنیو مسؤلین وایي د کرونا پر مهال یو شمېر رسنۍ د مالي امکاناتو له کمښت سره مخ شوې چې یو شمېر خبریالان په کور ناست دي او د ډېرو ماشونو کې کمښت راغلی. کرونا په لیدو سره ډېرو رسنیو مالي وضعیت خراب شو، اقتصاد خراب شو، ډېرو رسنیو خپل کارمندان په کور کې نه وو،
تروسه زمون خپل کارمندان ډیره د سړي چې دا 15 میاشتې کې بیکار دي کور کې ناز دي د رسنه او مالی وضعیت دومره خنه ده چې خپل کارمندان بیرته جذب کی. کان یک وضعیت پیش از اینکه کرونا هم به وجود بیاید رسانه ها چندان وضعیت مطلوبی نداشتند. بسیار از رسانه ها با بحران های مالی روبرو بودند، با ورشکستگی روبرو بودند، کارمندان خود کاهش دادند، سطح معاشات کارمندان را پایین آوردند. حکومت در نظر داره برای رسانه های آزاد افغانستان کمک بکنه، ما باید یک کار دو طرفه بکنیم. ما چی تولید میتونیم در کنارش چی گرفته میتونیم از حکومت افغانستان. بحث دیگه که اینجا مطرح شد بحث کمک های دراز مدت بود. قرضه های دراز مدت به گونه یکسان در اختیار رسانه ها قرار میگیره، آن هم بدون سود. لدی سره د یو شمیر رسنیو خبریالانو هم په کورونایي وضعیت کې له اقتصادي پلوه شکایت وکړ چې د حکومت له اړخه ورسره هیڅ ډول مرسته نه ده شوې او د دوی په نوم راغلي مرستې شخصي حسابونو ته تللې دي. خبریالانو وویل چې معلوماتو ته لاسرسی محدود شوی او کاري خوندیتوب یې نه دی تضمین. دوران کرونا در اکثریت رسانه ها شما دیدیم با شرایط خیلی سخت کار میشد و متاسفانه حق دسترسی به اطلاعات محدود بود و در این زمان دایره محدودتر شد. به حد تنگ شد که ما خبرنگارای تشریفاتی نهادهای دولتی شده بودیم. ټول دولتی ادارو ته به خصوص د ستامی وزارت حکوم اقدامات درلودل د رسنه برخه کې توجه نه ده سوی. مهمه ولی چې دوی یعنی رسنه خپل یو صنعت ده که چیرته مثلا امتیاز نورو برخو ته سند برخه ته ورکول کیږي نو رسنه باید په نظر کې ونیول سي. خبریالانو اقتصادي وضعیت د رسنه او د مالکینو او مدیرانو پورې اړه لري. کدوې غوښتنه د حکومت نه کوي چې موږ سره د پروژو په برخه کې همرسته وشي، یا د مالیه کم شي، یا د برق بیل کم شي. دغه سې دوی مسؤلیتونه لري. د اوس په رسنه کې د خبریالانو کار تضمین نه ده. ځینې رسنه یو اړخیز قراردادونه لري، هر وخت چې او غواړي خبريال په کور کې نولې شي یا بل څوک نه وختل شي. حکومت ته یو شمیر وړاندیزونه وشول چې پر رسنۍ او مالیا د برېښنا بیل او یو شمیر هغو پروژو کې برخه ورکړي چې له امله یې رسنۍ او خبریالان پکې له اقتصادي ستونزو خوندي پاتې کیدای شي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت له رسنیو غوښتنه وکړه چې معلوماتو ته د لاسرسي او مالي ستونزو د حل په موخه دې ورته طرحه ورکړل شي. موقعی که در بانک جهانی برای گرفتن قالا اصطلاح انگلیسی بگم ان فاند ریزینگ میتینگ، ما اونجا که رفته بودم یک بحث کلانی ما با بانک جهانی و بانک انکشافی آسیایی همین بود که به خبرنگاران شما یک طرح جداگانه داشته باشین. ما خودم طرح پیریزی کردم و این پیشنهاد یا پروپوزال فرستادم بسته های کمک کلانی که آمد. رهبری دولت در این راستا اولویت سنجی خود را داره که به زودی ما گام های عملی برداریم. دلته د خبریالانو سره د مرستې په هغه صندوق هم نیوکې وشوې چې د خبریال په نوم پکې له پانګوالو او مرستندویه ادارو پیسې راټولیږي. اطلاعاتو او کلتور وزارت مرستیال وویل چې اوس دا صندوق د مافیا لاس کې ده او د دوی لپاره مشروعیت نه لري. د حرکت انقلاب اسلامي ګوند خبردار ورکړ که هر لوری د سولې خبرو پر وړاندې خنډ رامنځته کړي دوی به یې پر وړاندې ودرېږي. دغه ګوند په جلال آباد کې جوړې شوې غونډه کې پر حکومت نیوکه وکړه چې د فساد او ناامنیو په مخنیوي کې پاتې راغلی. د حرکت انقلاب اسلامي ګوند لسګونه غړو دوحه کې د بین الافغاني خبرو په دواړو مذاکراتي ټیمونو غږ وکړ چې د جګړې د پای ته رسیدو لپاره دې صادقانه کار وکړي. د دغه ګوند غړو خبرداری ورکړ که کوم لوري خبرې له خنډ او ځنډ سره مخ کړي پر وړاندې به راپورته شي. دوی وایي ځینې کړۍ غواړي د سولې خبرې سبوتاژ کړي خو وایي اجازه به ورنه کړي. د
د دې ګوند مشر وویل سوله تر هر څه مهمه ده او دواړه لوري باید د امتیازاتو او د قدرت ترلاسه کولو په فکر کې نه وي. مونږ په عزت سوله د ټولو افغانانو سوله هغه سوله چې د مونږ له ملک نه جنګ د دائم لپاره ختم کړي هغه سوله مونږ غواړو، په قربانۍ یې غواړو، په زحمت یې غواړو، هغه سوله د مونږ ارزو ده. منی په حکومت هم سختی نیوکی کړي چې د اداري فساد او نامنې په مخنیوي کې پاتې راغلي او چارواکي په بې کفایتۍ تورن کړل. منیب دا هم ویل چې حکومت علما له پامه غورځولي او وایي د دوی د غوښتنو پوره کول یې مکلفیت دی. اوس درنه په قانوني چوکاټ کې وار غږ در باندې کوو، زمونږ غوښتنې د مونږ حق ده او زمونږ غوښتنې ستا مکلفیت ده چې وایي کئی نمانی دیمون که پور و غنگ بیادار سی استعفا وکا. افغان چارواکو دغه گوند د نیوکو تورنو په تړاو څه نه دی ویلي. شکیل احمد سید، شمشاد رادیو تلویزیون، ننګرهار. افغانستان له سولې وروسته هم تر یو وخته بهرنیو بلایوز مرستو ته اړتیا لري چې ځان بسانی ته ورسیږي. د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ وایي له سولې وروسته افغانستان شاوخوا 6 میلیارد ډالرو بهرنۍ مرستې او تر 3 میلیارد ډالرو داخلي عوایدو ته اړتیا لري. د دغه مرکز وړاندیز دا دی چې حکومت باید په قوانینو کې اصلاحات راولي، پانګونې پراخه کړي، رقابتي زمینه برابره کړي، آزاد اقتصادي زونونه جوړ کړي او له سیمې سره متوازن اقتصادي حجم برابر کړي. د یو شمیر اقتصاد پوهانو وړاندوینې دا دي چې که حکومت له سولې وروسته لاس په کار شي ښه اقتصادي وضعیت به ولري او په باور یې سوله تر جګړې کم لګښت لري. د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ څېړنې ښیي چې افغانستان له سولې وروسته هم تر شاوخوا 6 میلیارد ډالرو بلا عوضه بهرنۍ مرستو او تر 3 میلیارد ډالرو داخلي عوایدو ته اړتیا لري. دغه مرکز د دولتي بنسټونو پیاوړتیا، د ملي اقتصاد راژوندي کول، د جنګیالیو ادغام، له نړیوالو سره دوامداره ګډون او د فساد له منځه وړل حکومت ته د لومړیتوبونو په توګه وړاندیز کوي. بعد از توافق خشونت ها به صورت قابل ملاحظه کاهش پیدا بکنه و اقتصاد افغانستان رشد سریع داشته باشه. در 5 سال اول بعد از توافق به صورت اوسط سالانه افغانستان به 6 میلیارد دلار کمک بلایوز بیرونی و 3 میلیارد دلار عواید داخلی نیاز خواهد داشت. صلح پیامدهای مثبت زیاد داشته و فرصت‌های زیاد را به ارمغان خواهد آورد که شامل پایین آمدن مصارف امنیتی ولی نه به سرعت، فرصتی بیشتر البته کار دارد، زمان نیاز است، کاهش خطرات سرمایه گذاری و جلب سرمایه گذاری ها، جلوگیری از فرار سرمایه، امکان بهتر تطبیق پروژه های منطقوی تجارت و ترانزیت، کاهش هزینه تولید و افزایش تولیدات داخلی و سرمایه گذاری بیشتر در سکتورهای اقتصادی خواهد بود. نورس پرختن داری چې افغان دولت باید په هر وضعیت کې قوانین اصلاح او اسانه تګلارې جوړ کړي، رقابتي زمينه برابره، آزاد او پراخ اقتصادي زونونه رامنځته او د سیمې له هیوادونو سره متوازنه سوداګري ولري. اقتصاد پوهان وایي افغانستان باید له سیمې سره په اقتصادي لحاظ تړلې وي او په ځانګړې توګه د منرالونو او ذخایرو برخه کې د پانګونې لپاره زمينه برابره کړي. به خاطر جلب سرمایه‌گذاری خارجي و به خاطر ایجاد زمینه‌های کار و آوردن سرمایه خارجی و داخلی در حوزه‌های اقتصادی که ما ظرفیت جلب سرمایه را داریم، مثل سکتور زراعت، سکتور معدن، سکتور انرژی، سکتور خدماتی ما که بالاتر از 50% اقتصاد افغانستان تشکیل می‌دهد، ما نیاز داریم که مجموع قوانین موجوده را باید بازنگری بکنیم، تعدیل بکنیم و سهولت‌های لازمی را که ایجاب می‌کنه به خاطر سرمایه گذار و به خاطر بلند بردن حجم تجارت باید در افغانستان از دریچه قانون و از چارچوب قانون باید تامین بکنیم. بل وړاندیز داده چې افغانستان د ټول خدمات او تصدی خصوصي سکتور ته ورکړي او د سهامي شرکتونو قانون دی جوړ کړي.
د آسیایی پراختیا بانک افغانستان سره د انرژي سکتور د ودې او د تغذیه سرچینو د تقویې په موخه د 110 میلیون ډالرو په ارزښت د مرستو بلایوازه بسته تصویب کړه. د دې پروژې پر مټ به د برېښنا واردات دوه برابره شي چې د اوږدې مودې لپاره به د افغانستان د برېښنا اړتیاوې تامین شي. د دغو پروژو په عملي کولو سره به 15,000 کورنیو، صنعتي فابریکو او نورو برخو ته برېښنا تامین شي. امریکا با افغانستان کې د کوویډ-19 سره د مبارزې کمیټې سره د مصنوعي تنفس سل پای ماشینونه مرسته وکړه. کابل کې د امریکا شر دفیر راس ویلسن ویلي دغه تنفسي آلی د ولسمشر ډونالد ټرمپ په غوښتنه له افغانانو سره د مرستې په موخه روغتیا وزارت ته سپارلې دي. دغه پرمختللي ماشینونه به ډېر ژر د هغو ناروغانو د درملنې لپاره روغتونونو ته وسپارل شي چې د کورونا وایرس له امله سخت روغتیایي وضعیت لري. و سامی ولنده د ما خلو له د می ورسته بهرنی خبرونه وړاندې کی. ډیر ښه غلاسو سامی اوسو بهرنی خبرونه. نن د اکتوبر لومړۍ نیټه ده چې د چین کمونست نظام یا د خلکو جمهوریت د بنسټ ایښودنې له یو اویایمې کلیزې سره برابره ده. چین کې دا ورځ د ملي بیرغ په پورته کولو سره پلازمینه بیجنګ، هانګ کانګ، خودمختاره سیمه، مکاو او نورو بیلابیلو سیمو کې ونمانځل شوه. بیجنګ کې د بیرغ پورته کولو مراسم ډیری وختونه ترسره کیږي، خو د نوي کال د ملي ورځې په مناسبت او نورو غیر عادي مراسمو کې د زیات شمېر خلکو پام د ځان لور ته ورماتوي. اخوا د نړۍ ګڼ شمېر هیوادونو مشرانو او سیاسیونو هم د چین ولسمشر وګړو ته د چین خلکو جمهوریت بنسټ ایښودنې د یو اویایمې کلیزې په مناسبت مبارکي ورکړې او نیکی هیلې څرګندې کړې. د اکتوبر لومړۍ نیټه هر کال په چین کې د ملي ورځې په توګه نمانځل کیږي. د دې ورځې پیل پوره یو اونۍ رخصت وي او په دې فستیوال کې پوځي پریډونه هم ترسره کیږي. یو کال وړاندې په چین کې کمونست ځواکونو کورنۍ جګړه وکټله او د 1949 زیږدیز کال د اکتوبر پر لومړۍ نیټه ماو زیدونګ د خلکو جمهوریت جوړېدل اعلان کړل. په تیرو یو اویا کلونو کې چین د کمونست ګوند تر مشۍ لاندې په چټکۍ سره پرمختګ کړی دی. امریکا کې دوه لویو شرکتونو له 23,000 زیات کارکوونکي له دندو لرې کړي. د امریکن او یونایټډ په نوم دوه امریکایي هوایي شرکتونو ویلي چې تازه یې له 23,000 زیات کارکوونکي له دندو ګوښه کړي دي. د یاد شرکت مسؤلینو ویلي که حکومت ورسره مرسته ونه کړي د کارکوونکو د منفقۍ دا لړۍ به همداسې دوام ولري. دغو دواړو شرکتونو له کانګرس د میلیاردونو ډالرو مرسته هم ترلاسه کړې وه او ترې غوښتل شوي وو چې د سپتمبر میاشتې تر وروستیو پورې دې کارکوونکي نه رخصتوي. د یادو شرکتونو مسؤلینو ویلي که حکومت ورسره مرسته وکړي نو د کارکوونکو د منفقۍ مخه نیول کېدلی شي. امریکا د نړۍ په کچه لومړی هیواد دی چې کووید-19 پکې زیات شمېر کسان مړه کړي، نیولي او یا یې بېدندو کړي دي. او ورسره خبر دا چې د روسیې او فرانسې ولسمشرانو له آذربایجان او ارمنستان وغوښتل چې جګړه دې ژر تر ژره بنده کړي. ولسمشر پوتین او ایمانوئل ماکرون وایي دواړه هیوادونه دې د جګړې پر ځای د خبرو لار غوره کړي. راپورونه وایي دا په تیرو څو کلونو کې تر ټولو سختې نښتې دي چې د دې سیمې پر سر له څلورو ورځو راهیسې پیل شوي دي. پوتین او ماکرون ویلي چمتو دي چې د اروپا د امنیت په موخه د خبرو د بیا پیلېدو په موخه یو اعلامیه خپره کړي. له روسیې او فرانسې وړاندې ملګرو ملتونو هم له دغو هیوادونو غوښتي وو چې جګړه سمدستي پای ته ورسوي او د خبرو لار غوره کړي. خو د آذربایجان او ارمنی ټبر ځواکونو ویلي چې دوی به خپلو جګړو ته دوام ورکړي. له دې سره مو د نن شپې خبرې ټولګه هم پر همدې ځای پای ته رسېږي. له پاملرنې مو ډېره مننه. تر بیا ښه وخت. د خدای په امان.